السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو ورور ستاسو مارګره نارمان یو ځل بیا د یو نوی ټاپک سره د یو نوی موضوع سره زه مخاطب یم نن به خاص کر د یو نوی فلم په حوالہ خبره کوو چې هغه ریلیز کیږي په سینما باندې دا هغې ټریلر دا هغې سانګز په حوالہ به هم یو څو خبرې کوو د کاس په حوالہ چې کله دغه تاریخ ته ما ویډیوګانې کړي دي خو ویډیو به شروع کړم د هغې نه مخکې راته یو ریکویسټ کوم که چا زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي هر ازو د مزید ویډیو مخ په وړاندې بوتو بوزو د فلم په حواله چې ډېر وخت پس ډېر عمر پس د بدایو چې په پکچر هاوس سینما فلمونه خو لګي خو نوې فلم په هغه باندې داسې اکدم نه دی لګېدلی ډېر وخت لکه زه بدایو چې 2005 پورې نه راځي خو په هغه باندې فلم نه دی لګېدلی نو دا یو فلم دی سرباز چې د شانزیب په ډایرکشن کې او ډېر زیات بهترین کاس سره د دې ټریلر ریلیز شوی لنګ مې په ډسکرپشن کې موجود دی هغه ځکه نه تاسو شي کته دا ډېر مرګرو وی چې د دې ټریلر یا د دې سونګ د دې یا دغه بکل ریلیز کې نو ټریلر ریلیز شو او دا فلم غالبا په 18 تاریخ په د جمعې پر روان جمعه باندې بداله کی په پکچر هاوس سینما د پکچر هاوس سینما یوټیوب کې خپل چې کوم اپیشل یوټیوب چینل دی دا هغه نه د ټریلر هم ریلیز شوی دی سونګ په دې عمر ریلیز کیږي دا ټریلر لینک په ډسکرپشن کې موجود دی جانګر خان دلبر منیر اور سرا ارباز خان مہک نور ډیر زیات غټ کاسټ په کې ډیر زیات بهترین یو سټوري او ښه فلم نشان زیب خان لګیدلی دی نو امید در شوړو به ساتو ښه شي زمونږ به همیشه لپاره دغه شان کوشش وکړي د فلم د ټریلر لینک په ډسکرپشن کې موجود دی هغه ځکه نشي کړی عثمان اجازت ان شاء الله نیکسٹ ٹاپک پہ بیا راز پہ انداز پہ ٹاپک سے اجازت طلبی اللہ فہمان